یو چا راته ویل چې زه بیا مړ دې شم وهله چې وګورم یو ځلې شملې کابله د لوی ارمان یوړ هر اوربل شملې دی هغه ژړې اوس نشته خو کابل شملې دی نارې درته وهمه له کابله که یې اورې تر مور بې کمه نه یې زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګی دې شمه شل دې شمه سترګې به یې وباسو چې څوک دې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمون کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزلو د تورزلو سر ته بیا خیمنې بیا بوره مشې د زمورو سر ته بیا خیمنې هی اصیل اشراف او پولساتیا غټ پونډیا زویا تر دا غلبیل سرې دې زار شمه ګېډیا زویا لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وي مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وي موږ هغه څوک یو چې په سلونو مو ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي ګواښې د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي لږ جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره پرنګ ترې لاړو لو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی یوسفزی صاحب پرنګ ترې لاړو لو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی د ډوډۍ جنګ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی د تیښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تیښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د ځمکې په کوره کې نشته که دا ګل شوی نو بیا په تار او ستن تک وهي خو د غلیم د تیښتې داغ مې